د کابل طب علوم پوهنتون اړوند عالیه با تدریسي روغتون کې د 26 میلیون افغانیو په ارزښت د 40 لوی او وړو پروژو چارې روانې دي. لله الحمد په عالیه با تدریسي روغتون کې اوس مهال د 40 په اندازه باندې د حفظ مراقبت مختلفې لوی او کوچنۍ پروژې روانې دي. مجموعي ارزښت تقریبا شاوخوا 26 میلیون افغانۍ کېږي چې کارونه په چټکۍ سره پر مخ باندې ځي. په دغه پروژو کې د پارکینګ، مرکز ګرمۍ، عمومي ترمینات او روغتون اړوند حویلۍ کې د سړکونو او ګلدانونو رغونه او بیا رغونه شامله ده. حفظ مراقبت اړوند پروژې دي. هدف یې دا ده چې په شفاخانه کې د تعمیراتو او د نورو برخو ښه ساتنه وشي، ښه پارکونه پکې جوړ شي، د موټرانو دپاره ښه پارکینګونه پکې جوړ شي، د پرسونل دپاره یو مستقله لاره ده پکې، دغه راز د عمومي دروازې ترمیم او د ټول نه لوی کار چې موږ یې په دې پروژه کې ترسره کوو هغه د جری بلاک د مرکز ګرمیو او د ابرسانیو سیستم دوباره جوړول او ترمیمول دي. د مسؤولینو په وینا د دغه پروژو کار 80% پای ته رسېدلی او ډېر ژر به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. کابل طبي علومو پوهنتون په افغانستان کې د لوړو زده کړو لومړنی بنسټ